قدرتي ترى يا نزيش هيرة إذا خبر ترى أورا نزيش مكرا خبركم وايا ترى لا لا دي على ونو كان ده ربنا نزيش ده خبركم لا لا غريبة خوالة قالي بموبايل بيجي دي وايا ترى نزيش ترى نزيش خبركم بو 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 نورم محمد ويلكم لك نور لك نور رانزديش مرة نور بني الموبايل كنا انا وزم سوو كمعا رانزديش خبركم ما كو زلوي خبره اكرا پنشمنت درا باندې کړی دي شاور دي لاله ده راکړلې دي کار خبره ده غلطه ده ده کار خبره ده خبره ورد نه نه وایا اکرا وایا خبره وه ته څنګه دا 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 اوس لا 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 دا اوس رامن نو پرابلم عدنان باندې زیشه خبرکم افغان دې ټیګر چرته وکم هم دې پر کرسې کې خیمه انډیواله اکرا سره دې زیشه لیکن لخنو اکرا نو ما کوم ډله ټیک ټاک زیش خبرکم خبرکم رانی زیشه اکرا ځان د میوزیک لګوم ورله مې لګ ګډ ور دي چې او میوزیک وو رو کې رانی شي زیشه میوزیک سره ترانی زیشه وای خبرکم خو دې بي خو نه وایسه رانی زیشه عدنان وایا رانزديشا داسينا خا نورم لك نور لك نور لك نور راه غوغ رانزديكا خبركم يا خداي دي غوكي خبرك ها تخبيك خوشاله زد دا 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 زيك راه تمامي ها تمام میوټ لري زه خپل میوزیک انجوای کوم خبره وره مړ وای کنه نو ته څنګه یې جان طبیعت ته خره اکرا اوس نه پتا خبر نیوټ دی وړه زې خبره وره زه ته ویلکم داسې چې شاور دې کوله داسې لګې دی که ها الانسان د تو د لاسه بس ورته ولاړي نو تاو دلا سمې کوم نو اے چې لږه په شکل نور نه وي دا څه لګې دې لکه په شکل نور دی وای مالا وادو دا زلو به پنشمنت کوي څنګه پنشمنت کوي څنګه پنشمنت کوي ځاګ سه وو بي هي ټکر شوی مې که شل پنشمنت وینې کړی الکان 20 پوینټس اونلی 20 پوینټس اسکا ڈاٹا بک کو لاؤ کر میرا بھائی پھپا چھوڑا بھائی ان کو تا سامان کا وی ڈبل اسحاق سے دل لا لے رہی کانو ڈبل کھلا ڈبل کھلا کہ اے وی تو لا دی بجے کھلا نولا صرف 20 پوائنٹ ہے یو کھل گئے مرشد ویلکم کو گاڑ کی نہیں نے کا تو سب جم جوار کرنے تو خود ہی خرچو جے ترا سولی اسحاق سے وہ چنو گورے گل نو والی او خیر کہ پیشو بچی ولی واگی تے سنے میں ماں چھوڑے اللہ خالی خالی چاڑا بٹے بم لڑکا